ډسکس کوو د مایګرین هیډیک. مایګرین هیډیک څه ته وایي او د دې ټریټمنټ که نه د والا ساین او سمټمز به داسې وي لکه ون سایډډ تھروبینګ پین پلسیټینګ. دا به یو تھروبینګ پین وي. یو تھروبینګ پین مطلب دا دی چې دا به یو ویوز په شان دی زی او راځي به داسې ویو په شان دی پین به وي. صحیح ده بالکل ویو په شان دی تھروبینګ پین به پلسیټینګ پین که نه لکه څنګه چې پلسیټ کېږي ویو په شان دی زی او کمیږي زیاتېږي کمیږي زیاتېږي داسې. او بیا دی بل داسې ده چې سنسیټیویټي ټو لایټ دا یو خبره وپدوي چې یو د کس ته به لایټ ته به دا سنسیټیو وي او بله هغې ته به څه وایي فوټوفوبیا وایي بل به وایي فونوفوبیا که نه سنسیټیویټي ټو ساوند. ساوند ته به ساوند به بدلېږي سنسیټیو به ورته ساوند که نه یا به ورته اوازونه اورېدی شي په غوږونو کې یا په هغه کې که نه. او ورسره چې کوم دی نازیا او وومیټینګ نازیا زړه به ورته ایشېږي او وومیټینګ الټۍ به والا ورځي. او بل ویژول او نیورولوجیکل اورز به ویژول یعنې په داسې سترګو بلډ ویژن به داسې سپاټ څیزونه به ورته لکه څیزونه به ورته لږ د هغه ښکاري لکه بلډ ښکاري به ورته ویژول او نیورولوجیکل مطلب داسې اوازونه به ورته اورېدی شي داسې یو څیز اواز به ورته داسې اورېدی شي که نه. دا اورز چې کوم دی دا داسې چې د هیډیک نه مایګرین هیډیک نه پایله یو ډیوریشن وي چې دا انسان باندې کله مایګرین هیډیک راځي که نه نو دا یو ساین او دا ورکوي چې علامت ورکوي چې مطلب هیډیک تا باندې را روان دی لکه دلته چې کوم دی د ساوند شان دی اواز یا دلته چې کوم دی بلډ داسې ښکاري دا پرې راځي. او بل دا دی چې دې به ډیوریشن څومره وي د 4 نه 72 घंटे پورې به دی والا 4 घंटों نه والا د 72 घंटों پورې به دی والا ډیوریشن وي د دې مایګرین هیډیک. اوس راځو د دې ټریټمنټ ته. ټریټمنټ به څنګه کوو اکیوټ اټیکس چې کله راشي اکیوټ اټیکس مطلب چې ان د سپاټ چې کوم دی راشي نو څنګه چل وکړو موږ څنګه ټریټ کوو موږ به چې کوم دی سومیټریپټین پلس نیپروزین سوډیم دا ګولۍ به ورکو. صحیح ده بل به څه کوو انجکشن تھروډال به دا به ورکو آی وي سټیټ دا به ډایلوټ کوو 4 نه 5 ml په واټر کې. صحیح ده ډیکسټروز واټر کې. پروفایلیکسس چې دا آینده لپاره د هیډیک هغه دپاره چې د پریونشن دپاره موږ څنګه چل کوو موږ به دا کوو چې لکه دلته به چې کوم دی ووایو چې ته داسې کار کوه چې دا فلونریزین کپسول دی دا 5 ملي ګرام دا به ته خورې 2 کپسول د شپې ټایم کې. او بل به ورته څه ورکو پروفایلیکسس دپاره نیپروکسین 250 یا 500 ملي ګرام اکارډنګ ټو ایج. او اومیپرازول به چې کوم د سهار په نهاره باندې 40 mg یا 20 mg اکارډنګ ټو ایج دا به په نهاره باندې خوري بیا 1 غنټه پورې یا نیمه غنټه پورې هیڅ هم نه خوري. او بل به ورسره پروپرینول لکه دا د کې غټ پروپرینول پکې ډېر هټ او انډرال پکې غټ رول دی د کې چې لکه دا به چې کوم دی بي ډي 10 mg دا پروفایلیکسس دپاره اند پر پریونشن دپاره چې دا را نشي نو دا به خوري. دا ټول موږ نن ډسکشن وکړو په مایګرین هیډیک باندې. اول خو دا چې ما وویل چې مایګرین هیډیک هغه هیډیک دی چې د هیډیک نه مخکې یو انسان یو دوره شاندې راځي چې داسې بلډ ویژن ورته ښکاري او بل چې داسې اوازونه په غوږونو کې د اورېدی شي یا ساوند نه سنسیټیو وي. او بله خبره ده چې دا به 4 نه 72 घंटे پورې وي. دې کې به چې کوم دی تھروبینګ پین وي ون سایډډ به وي او تھروبینګ پین وي. د اکیوټ اټیکس چې کوم دا موږ څنګه ټریټ کوو سومیټریپټین پلس نیپروکسین دا به ورکوو. او بیا چې کوم دی تھروډال انجکشن چې کوم دا به ورکوو اکیوټ اټیکس لپاره. صحیح ده 30 mg 4 نه 5 ml هغه کې به ډایلوټ کو دا به آی وي ورکو سلو. او پروفایلیکسس دپاره به موږ ورکو فلونریزین کپسول به ورکو 5 mg او ورسره چې کوم دی دا به نیپروکسین به ورکو چې دا خوره پروفایلیکسس دپاره اومیپرازول
بخوري او بل چې پروپرانول به دا به استعمالوي ٹھیک شو. Thank you very much.